السلام علیکم دیر د خوشاله خبر ده د سپریم کورٹ ڈیسیجن چې پرون کم راغې او هغه کې د پرایویټ سکولونو چې کم د سٹے لپاره اپلیکیشنز ورکړي او د ټول پاکستان پرایویټ سکولونه راغلي وو سپریم کورٹ آف پاکستان ته او دا کې ثاقب نثار صاحب سره لګېدلی وو چیف جسٹس آف پاکستان صاحب سره نو هغې هغه ټول اپلیکیشنز چې دي هغه ریجیکټ کړو او هغې ته ووي چې تاسو د تعلیم کاروبار جوړ کړی دی او زه تاسو ته دا خبره ځکه کلیریفای کوم د دې میسج په ذریعه تاسو ته کوم چې ماته په سونو ټلیفونونه د دې نه پس راغلل او والدینو کې یو قسم بېچینی ده هغې وایي چې یاره د دې ډیسیجن له پس به آیا څه دغه کیږي چې څونه ډیسیجن پېښور های کورټ او نور های کورټس کړي دي هغه انفیلډ پاتې شو او سټې میلاو نه شوه سکولونو ته نو اوس د دې نه پس به سکولونه چې دي هغې به هاف فی علي د سمر ویکیشن په دوران باندې دویم دا دی چې سبلینګ باره کې کم دغه کړي شي وو چې یو زوی دپاره به فل فی سي او د نورو دپاره به هاف فی سي دارنګې مسیلینیس چارجز چې کم دي په مختلف مد کې سکولونه دي په هغې باندې مکمل بین دی او په چوټیانو کې د ترانسپورټ فیس چې دی په هغې باندې مکمل بین دی او اس قسمه ټیکسونه نشي اغستی او دویم کم سکولونه چې دا ایڈوانس فیسونه علی د سټوډنټس لا نو دا ایڈوانس فیسونه چې دی دا دی کنډکټ آف کورټ کوي دی به صرف دا هغه میاشتې فیسونه علی او دا سمر ویکیشن کې فیس د دی هاف دی نو زه تاسو ته دا یو خبره کوم چې کم سکولونه دا خبره د های کورټ خبره د سپریم کورټ خبره نه مانی رومبه کار به تاسو داسې چلو کې چې تاسو پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټي جوړه شوې ده ځکه منهاس هاسپټل یونیورسټي ټاون سره دغه دفتر دی تاسو یې کې یو اپلیکیشن ورکول شي ای سره د خپلو بچو هغه سلیپونه ورکول شي فیس سلیپس چې کوم دی ورکول شي او هغه به په دې باندې کاروایی کوي او د وی فون نمبر زه تاسو ته 5700248 د ری د ټلیفون نمبر دی په دې تاسو هی سره رابطه کولی شي او که فرض کو په دې خبرم ستاسو مداوا ونه شي نو بیا تاسو مونږ لا های کورټ ته راتلی شي او مونږ په تاسو لا های کورټ کې د آر اسکول خلاف کنټمپټ آف کورټ کیس کو زه په دې نن دا تاسو ته ویل غواړم چې تاسو والدینو لم په کار داري چې تاسو لږ مخکې راشي مونږ خو د دوو کالو د منډې وو په های کورټ کې په هره سطح باندې په اسمبلی ممبرانو لومبه بل نه پاس کو د پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټي بل یې نه پاس کو هغه بل هم پاس کولو له منډې والې بیا عدالت ډایرکشن جو شو هغه ډایرکشن امپلیمنټ شو رول ریګولیشن جو شو اوس والدینو ته زما دا درخواست دی چې ته لږ راویښ شي او تاسو لاړ شئ او د خپلو سکولونو پرنسپلانو ته کښېنئ ورته وایئ چې په دې بابت کې پوره سرکولر شوي دي سرکار سرکولرس کړي دي په دې بابت کې د های کورټ ډیسیجن شته سپریم کورټ بالکل سټے نه ده ورکړی د سټے خارجه کړی ده نو تاسو ته زموږ درخواست دا دی چې تاسو د خپلو بچو خپل هم تپوس وکړي مونږ تاسو سره یو که تر های کورټ تر سطح پورې منډئ که په سپریم کورټ کې هم دا بله ورځ چې په لاهور رجسٹری کې دغه کې خپل رول ادا کړو او مونږ دا جج صاحب چې کم ابزرویشن کم ریمارکس ورکړي دي دا د زموږ د هغه مشن او هغه د منډې تړلې دا نتیجه ده چې هغه په اوپن کورټ کې دا وایي چې پرایویټ سکولونو لا یو مافیا جوړه شوې ده دا صرف د والدینو له پیسې راغونډي او دی له پکار داري چې دی په تعلیم باندې توجه ورکړي او چې د کومو والدینو تنخواګانې والي ټولې تنخواګانې د دې صرف په فیس کې ځي نو زما ستاسو له دا درخواست دی چې تاسو را پاسې او څلورو پنځه والدین زه او پرنسپلانو ته کښېنئ او هغې به دې مجبوره کړئ چې ستاسو خبره ومني والسلام.